السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلو مرغرو تاردي دي سلامونا. نند سرا یو دسی شخصیت ملاوما چې ماشاءالله د شاعرۍ په فن کې یو معروف شخصیت دی او تقریبا ټوله دنیا یې پیژني چې څومره پښتانه دي. شانواز باکر صاحب دی راغلی دی دلته پېښور ته راغلی و بس رابطه ورسره وشوه اوس زموږ ځای کې دی نو دا ویډیو سره ټول ملګري شیر کوي او چې تاسو د خپل رور سره زه ملاو کمه شاعران خو ډېر دي ټول زموږ ملګري دي خدا ځینې پکې لږ بس فیمس یي او ځینې فیمس نه یي او شانواز صاحب ماشاء الله ښه فیمس دی بس نور جی څومره ملګري چې کوم دي ټول ته ډېر سلامونه وو او انشاءالله یو کس نیم به هم په ځان سره په دغه باندې الو خو پهله به دا یو زما دړه سر دی زما ډېر نږدې ملګری دی او زه ګورم چې ده سره که ده ته اپشن یي خدا لما خو ده ته اپشن نشته یاره د کال دلاور خان تا ته د کال اپشن نشته یاره ګینې کال مې ته کوو تاسو سره زه شانواز باکر صاحب میراومه جی باکر صاحب السلام علیکم او نیکی هلی ټول ملګری چې دی دا جی صاحب د آیډی څومره ملګری دی پښتانه دی مینوال دی که هغه مسافر دی که هغه په خپل وطن دی ټولو ته زما له خوا نه ډېر ډېر سلامونه او پرزونې مې منې په دې هیله او په دې تمه چې رک روغ به وي دغه وبا راغلې ده په دغه کې څوک وتلی نه شي له کورونو بهر ځکه چې امکانات یې دومره نه وي نو حاجي صاحب زموږ یو پښتون ورور دی او زموږ مشر دی زموږ ویاړ دی زه ورمنې ډاډه یم پېښور ته راغلی وم لکه تاسو ته څنګه پته ده زما درېیمه شعري ټولګه تګي څاڅکي پرون له چاپ څخه راووته او حاجي صاحب راته چنګار وکړو چې دا کتاب به هم راوړي او ته به هم راځي چې دغه کتابونو خوند واخلو دغه شعرونو نه نو یوه هیله مې ټولو ملګرو نه دا ده چې شعرونه به وایو ستاسې میسیجونه به زه وکړو خو دغه د حاجي صاحب چې کوم آی ډي د دغه له ملګرو سره شیر کوي تر څو نور ملګري ورته راشي او حاجي صاحب تل د خیر ښېګڼې خبره کړې ده په خپلې اډې باندې د مسافرو لپاره د خپلو وطنوالو لپاره نو خوشحاله یم څومره ملګري هم چې موږ ویني ټولو ته زما له خوا نه ډېر ډېر سلامونه او نیکې هیلې حاجي صاحب یو څو شعرونه به دغه ملګرو سره شریکوم د دې تګي څاڅکي نه به یو د پښتنو لپاره یو نظم دی که ستا اجازه دي هغه به ورته ووایم نظم عنوان دی چې دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی ژوند په سور انګار ولاړ دی هر سړی په دار ولاړ دی اسرافیل ستا شپېلۍ ته منتظر ټول خار ولاړ دی د وحشت په بلا مات یو په گزار د جبر کات یو ګناهګار یو پښتانه یو بوج په واړه کائنات یو د بل لاس زموږ ګریوان دی ټول جهان راته حیران دی درد مو زړه کې ځالې وکړې مړ د دې دور لقمان دی ځیشان بھائی بغیر هغه ماشاءالله ځیشان بھائی ته سلامونه یو مړ د دې دور لقمان دی د بل لاس زموږ ګریوان دی ټول جهان راته حیران دی درد مزړه کې ځالې وکړې مړ د دې دور لقمان دی د خپل حق غوښتنه نشته دا فرشته لمنه نشته عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پښتنه نشته مسلط په موږ د جال دی دا زما د وطن حال دی نو خدای دې وکړي چې دغه یو څه فکري ستاسو خوښه وي او څومره ملګري هم چې موږ ویني سلامونه کوم صالح صاحب ته قربان شه مننه دې کوم وروره حاجي صاحب تاسو خپلې خبرې وکړي ګپ لګو دا زموږ یو دا خیر محمد بھائی دا کال روان نے خیر محمد بھائی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام حاجی صاحب څنګه چل دی خیر محمد بھائی څنګه لے خی شکر اللہ فضل دے زما واس ٹھیک تے جی بالکل صحیح دی ہاں زخو اول سلام کوم دے ملمتا او خصوصی او ساسوم شکریہ دا کوم چې زمون کالم اوچت کو
او ماشاءالله دا ډېر زبردست شعر دی. مونږ خو شاته ګورو او حاجي صاحب بیا ستاسو ځیلې راغلی دی، خاص د مېلمستیا ځیلې راغلی دی. د حاجي صاحب حجره خو د مېلمستیا یو کور دی، او زه هرکلی ویم دې مېلمه ته. ډېره زیاته مننه دې کوم وروره، تا دې خدای آباد لري. حاجي صاحب یقیناً یو پښتون سړی دی، او ملګرتیا ده، شخصي ملګرتیا ده، نظریات تر سره د خپل شا خپل دي. نو خوشحاله اوسې، آباد اوسې، الله دې عزت وکړه چې زموږ هغه شعرونه تعقیبوئ. ګورې خو آباد اوسې. ډېره مننه حاجي صاحب چې کوم دی، ډېر بې انتها. هر سړي ته پته ده چې یو مینه ناک سړی دی، یو غم درد هر چا سره شریکوي. دا مونږ ته پته، دا کس ته پته چې چاله خپل مینه ورکړې، محبت یې ورکړې دی، هغه سړي ته پته لګي چې تاسو کوم هغه شاعری م کړې وه نه وطن والا، هغې کې چې ستا هغه د انداز کوم سټایل یو که نه. نه دا حاجي صاحب همدا مثال دی، خی خی او چې ایک دم الټه شي بس بیا بیا سیده لار. بالکل ماشاء اللہ پختون دی، ماشاء اللہ پختو کار ہم کئی، یو خبر یو کاری قربان شوی ستمن. ډیر مننه، ډیر مننه. خیال بھائی څنګه لخی؟ ډیر ډیر مننه چې تاسو موږ له ټیم را کو دغه چې بس ته خو موږ ته ډیر ګران نه زړه تمره نږدې. او ولې نه دي سر کولجی صاحب چې تاسو، شکر الحمدلله تاسو اخلاق خو ګور خپل ذهن ولې پزړه کې کنه. بس دواګانې کوا ګورو عمر ګره نیم نور مالو لګه شاعری بدینه وورو جی. مگر د شپې نوی سایه را سره، او ځان ته په دې شیشه کې نه ګورم چې ښکلی یم، غلطوم پرې تنهایی چې یو څوک شته را سره، او بے باوری به د یارۍ تر منځه نه راولو، کدی کمره نه غورځوم هم راځه را سره، او د یوه تللي سړي یاد ګوتې نه نشم نیوی، چې بیرته ځم نه دی کوي څوک مخخه را سره، او باقی را زه خلک تلمه د نظر په تله، دا کرامات لرم او دغه هنر شته را سره. مسافر ته بس مسافر لپاره خو ما یو نظم شروع کړی دی، او انشاءالله هغه په میډیا باندې وایم. په یو دوه درې شعرونه د مسافرو لپاره دي چې د چا د یاد لړم می ګرځي په سینې خدایا، د چا د یاد لړم می ګرځي په سینې خدایا، نه می د ورځې آرام شته او نه د شپې خدایا، او ژوند می هم خوښ دی، خودکشي کوم او تنگ هم نه یم، غواړم تا وګورم یو ځلې له نږدې خدایا، او په دواګانو ورته ستړی په سفر کې شمه. بیا د مسافرو ته ډالۍ وي چې په دواګانو ورته ستړی په سفر کې شمه، راځي په لار د وطن دومره هدیرې خدایا، او زما د زړه درد ته هم دغه اوبه ډېرې ښې دي چې مې وینځلې دی پرې مور ور باندې خپې خدایا، او د هر یو جبر انتها را باندې وکړه خلکو، ته هر یو جبر انتها را باندې وکړه خلکو، تا خو لیدلې دي زمونږ حوصلې خدایا، او چې د خپل حق غوښتنه هم چانه کولای نه شو. دا د پښتنو ته ډالۍ وي. حاجي صاحب همدغه حال روان دی چې د خپل حق غوښتنه هم چانه کولای نه شو، لکه تړا کې میرا شوي دي په خولې خدایا، او دا یوسف مخه باکر چرته دی چې نخ کاریږي، دا یوسف مخه باکر چرته دی چې نخ کاریږي، لکه یعقوب می په سي سترګې شړندې خدایا. دا باکر صاحب راغلی و نمر داسې شی د ملګرو سره بس شاعری مو شیر کی. نور فیض بھائی ته ډېر ډېر سلامونه ویو. فیض بھائی تاسو سره د کال آپشن نشته کین، تاسو ته ما کال کو پته لګی چې ډېر ملګرو سره آپشن نه راځي د کال. بهرحال ټولو ملګرو ته ډېر ډېر سلامونه چې چام سلام ویلې دی. آخر کې جی رخصت به والی دی ملګرو نه. بیا هم ټولو ملګرو ته په آخر کې وایو چې زمونږ د غوسو صحنی شعرونه دي، او حاجي صاحب سره ناسته ده، نو دا له ملګرو سره شریک کړي، یو بل سره مینه وکړي. پښتانه چې دي چېرته دي خپل ورګیرونه دي، دا د نفرت نغمې مه غږوئ، یو بل ته لاس ورکړي. دغه په دنیا باندې ډېر عجیب او غریب کیفیت راغلی دی، نو دغه دنیا دغه ملکونه په مینه محبت ګټل کیږي، په نفرت نه ګټل کیږي. نو خوشحاله اوسي عبداللطیف ورکزی باکر صاحب، ډېره زیاته مننه دی کومه ستاسو د څومره ملګري هم دي، ثناء الله سید زمان صاحب، تاسو نه دغه هیله او دغه توقع لرم چې دغه حاجي صاحب دغه آغاز مونږ شعرونه له ملګرو سره شیر کړي، تر څو حاجي صاحب ته نوي ملګري راشي. وسلام.